ستا په محفل کې مې وجل نه دي ګران زړه کې دې هسې پریشاني ده اشنا د رقیبانو زخرجنه خندا زما وجلو له کافي ده اشنا داسې اذان وکړه چې مې غېږې له یار راولي غېږې نه مې ستا د اذانونو څخه تللی دی مګ د پسینه مې لاس طبیبه زړه مې چېرته دی خو لا پخوا د یار نیازبینو څخه تللی دی ما ترې د خولې تشې خبرې سانه ګرانې کړې دواړه شونډې سرې د غمازانو ته ارزانې کړې ته په خپله ټک وې زه دې ټک کړمه د ځان سره داسې معلومېږي ډېرې خونې دې ورانې کړې ای د خدای ظالمه دا به څه کوې زما سره ای د خدای ظالمه دا به څه کوې زما سره څنګه به پاکېږم چې شمار کړم شکانو کې یار چې مې رقیب ته په سرو شونډو خندا راولي نو نورې څه مطلب نه وي خو ماله جړا راولي ته به د ټول عمر ثوابونه ورته وبخې خدای دې یو ځل شیخه تا زما په ګناه راولي او هر یو ګلې راوړه خو د زړه سود مې پې ونه کړو دا ځل بس پرلي ته سوال کوم چې اشنا راولي خیر شعر شپه سم نم نه مخکې دا دعا کوم خدای خو دې خوب راولي په خوب کې دې تا راولي د غم شپې ورځې تېرېږي قرار نشته ځکه جاړم چې په خوا کې مې یار نشته که تمام جهان زما د یار صفت کی یو ذره مې د وفا په اعتبار نشته سپینه یوه خبره سپینه کوه یا خو نفرت کوه یا مینه کوه هله به ورسې د زړونو تل ته سوچ په شوګیر لیکل په وینه کوه که زنانه نو رنګونه اخله که نارینه نو جامه خړه کوه ته خو چاله نه دې خیر د زه راغلی ما پام کوه چې ځان دنه ورک نشي چې زه ښکلی ما ما ته په اوربل کې ګومنځه خوا دې خوا مه وخه زه له داسې ډېرو اوربلونو غورځېدلی ما بیا یې لیونۍ سترګې په چل ما ته راواړولې دې لیونو سترګو د پخوا نه زه خوړلی ما تا خو اړوله نشته چې چا باندې خوږېږي نه ځان ته مې نږدې که د پو ما یخنۍ نیولې ما خلک راته وایي ګل کاکا نه بس که منې شه خو په جار نارې که ګل کاکا خو زه ساتلی یم خبرې سل او سر یو وایزه چې مینه نه وي خر څه سر وخواړه ښکلي باڼه غشي لینده وو د پیمخې په مخ نن مې دره کې تېره غشي په ځیګر وخواړه هسې په خولې خو حمزه وایي چې ښکلي نه ښکلوم حمزه په شپه کې تمام حسن د خیبر وخوړه څوک چې پیمخې سپک ګڼي هغه په خپله سپک شه چې په دره کې ښکلي نه وي درې م سر وخوړه چې سپیلني غوندې لوګې نه شوم د یار د مخه ځکه مې یاد د رقیبانو بند نظر وخوړه ما د خیا نه مخامخ ګل ته کتلی نه شو ډنګر پې راغی هغه ګل د پیغمبر وخوړه ټول دنیادار کې په دنیا کې د دنیا غمونه غم د پیمخو په والله چې قلندر وخوړه په سبا سبا د زه دومره مین کړم چې په هر سبا مې ستا پرون پکار دی شوګیرې د خپل زنګون د پاسه خوند که خو د خوب د پاره ستا زنګون پکار دی ملا که زه دې کړم کافر نو خیر دی خو د یار نوم په احترام واخله نن یې په سترګو کې بس دا امر ووې د څخه زیرې په ماښام واخله سایله پام کوه چې وې نه رګې بوسه تې واخله خو په پام واخله چې اننګي یې د غوسې نه کله سره راوځي زما په زړه کې د بوسې ارمان ټوپونه جوړ کړي چې د بڼو لاندې راوګوري مسکې غوندې شي په موسېدو باندې مې زړه کې پرخرونه جوړ کړي زکات د اوس نوباسه خپلو خامخا تقسیم کې نږدې په خپلو خامخا د چا چې کومه برخه وي په هغې دې رضا وي خو وخت به وي زما د ښکلولو خامخا خدای خبر څه مې خوري جانان دغسې داسې مضبوط داسې داړه شولو د سواد چکر له پیسې ما قرض کړې
کالام کې بل چا سره ډاډه شولو ستا جهان به پې ښه ښکاري وخت زمونږ به پې تېرېږي خدایه دا ښکلي دي کم دي دومره نور ښکلي پیدا کا کم تقدیر چې ته باچا کړې او کم تقدیر چې زه ګدا کړم هغه مانه مرور دی دا پتا چې مهربان دی د یا خیال زړګیه پرېږده ته په تمه د بهارې ستا په برخه کې خزان دی د دولت چې کوي قدر او د زړونو قدر نه کړي خدایه دغه ښکلې واخله که پې ښکلې دا جهان دی مینه چې تمه که اسره ښه نه ده دواړه دې ورکې شي یوه ښه نه ده اشنا مې ناست دی د رقیب سره جوخ لایق د مرګ دی خو موقع ښه نه ده نور د باڼه په رنجو مه توروه د لیونو سره وصله ښه نه ده رانه وي څه پوښتې قیصه ده مینې قیصه ده داسې چې قیصه ښه نه ده د ننګ جذبه د زل په بار وخوړه خوب ته یې مه پرېږده اوده ښه نه ده زه خو غریب یم نه څه زور او نه څه زر لرمه ماله په تشه خوله خوله راکړه نن یوازې یمه کوم چې د مینې ناروا دي د مولا په نظر دا ناروا راته روا که نن یوازې یمه ستا په مخل کې د بخمل شیخ له په لاس کې تسبیح ورکړه ماله جام د میو ساقي دشمن مې د مولا که نن یوازې یمه ستا په مخل کې د بخمل په بسترو څه کوم قیس ته خورې زلفې لیلا که نن یوازې یمه ما ته ګناه ده ما په خپله مشهور که جانان ځان ته مې تریخ بل ته مې خوږ لکه انګور که جانان اوس چې څوک ویني په مخه ته چکونه وخي لکه د چرګ مې په سوچو غوړو کې سور که جانان د زړه په مینو چې لیکلي مې ورته مخکې کېښو هغه درخواست مې بې کتلو نامنظور که جانان والسلام